أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يريد الله الله تعالى إرادة لري ليبين لكم شوازها بيان كتاستا ويهديكم أو خيتاستا سنن الذين من قبلكم طریقی دا کسانو چې مخکې دستاسو نو ويتوب علیکم او توجه کی پر رحمت سره پتاسو باندې الله علیم حکیم او الله تعالی علم والده حکمت والده والله یرید او الله تعالی اراده لري ان یتوب علیکم دا چې توجه کی پر رحمت سره پتا سبحانه ويريد الذين او اراده لري آکسان يتبعون الشهوات شدی تابعداری کوي د خواهشاتو اند دې خبرې تميلوا ميلا عظيما چې تاسو کاغشه پکګېدو لوی سره يريد الله أن يخفف عنكم اراده لري الله تعالی دا چې سپک کی بوج لره دستا سنا وخلق الانسان ضعيفا او پیدا کړی شوی د انسان کمزوري. په دې درو آیتونو کې د درو غټو خبرو بیان دی. لومبه دا چې الله تعالی د سورت مبارکه د شروع تر دې پورې دا کم احکامات چې بیان کړو د زنانو سره متعلق او د یتیمانو سره متعلق او د میراث سره متعلق او بیا د نکاحونو سره متعلق نو دا ټول احکامات د خلکو د فائدې لپاره دي. د الله تعالی په دې کې څه فائدہ نشته، دا ستاسو د فائدې لپاره ستاسو پدې کې مصلحت او خیر خواهی ده. نو الله تعالی د احکامات تاسو ته بیان کړو. پدې احکامات سره مقصد دا چې تاسو الله تعالی ته نږدې شئ. د الله تعالی قرب او نزدېکت که تاسو حاصلوي نو پدې احکامات به عمل کوئ نو الله ته نږدې شئ. الله تعالی ته تاسو د جسم په اعتبار سره نشئ نږدې کېدئ. تعلق با الله تعالی سر قائموي او دا غي د فرغت سبب او ذریعہ په دې احکامات باندې عمل کول دي. درېم خبره ده چې د دې مقابله کې چې کوم باطل پرست او خواهش پرست خلق دي نه هغه به تاسو خواهشاتو طرف ترابلی د دې احکاماتو نه به تاسو اړي دای طریقه بدای چې کله په دې باندې تنقید کی کله په دې کې پدې و اعتراضات کې ستاسو پزړونو کې بددي باره کې شک پیدا کی. کله بوای چې دا احکامات سخت دي او کله بوای چې دا بیجا سختی ده او کله بوای چې دا احکامات د پخوا زمانه سره تعلق ساتو چې کله د پتر زمانه وا دا جدید دور دی او دی وخت کې جدید احکامات پکار دي او دا احکامات د دې زمانه سره سمون او تعلق نه خوري. دا ټول خواهش پرست خلق دي. د دې مقصود دا دی چې تاسو د دې احکاماتو نه ووړئ، په تاسو کې بے باکی پیدا شي او په تاسو کې خواهش پرستی پیدا شي. نو الله تعالی پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. بس الله تعالی چې کوم احکامات را لګي تر قیامت پورې دي د هر زمانه د پاره او د هر قسم خلکو د پاره دي. الله جل شانه داسې جامع قانون او احکامات نازل کړي دي چې دا یو زمانی پورې خاص نه دي. دا هر زمانه کې که زمانه ارزه تورسی او که خلق ارزه تورسی خو د دې احکامات ردی مستغنی کېدی نشي. یرید الله لیبین لکم الله اراده لري
دې کې ترغیب دی چې په دې احکاماتو باندې عمل وکړئ. په عمل سره به تاسو الله تعالی ته نږدې کېږئ او د الله قرب حاصلوئ. یرید الله، الله اراده لري. دا یرید مضارع ده، الله اوس اراده لري، حالانکه الله تعالی خو په ازل کې اراده کړې ده چې داسې احکامات به لېږم او داسې خلکو ته به نو چونکې موږ اوس رالو، اوس پیدا شوي یو، څه خلک به وروستو پیدا کېږي، نو د الله تعالی دا اراده چې خلک پیدا کېږي سره متعلق کېږي، نو گویا کې دا نوي کېږي بار بارو، حالانکه د الله اراده په ازل کې یو پیره شوې ده. الله اراده لري لیبین لکم چې واضح بیانو کې تاسو ته دا شریعت تاسو ته ډېر واضح بیان کړی دی، یا احکامات چې تاسو ته واضح بیان کی. الله تعالی احکامات خو انتهایی واضح دي، عمل کول په آسان دي. او آیت کې یو قسم ترغیب هم دی چې دا احکامات صرف په تاسو نه دي فرض شوي، دا ستاسو نه مخکې امتونو باندې مو هغه د آدم علیه السلام د زمانې نه په هر زمانه کې شریعت موجود او احکامات موجود. تفسیر کبیر لیکلی دی امام رازی رحمت الله علیه چې دا تکالیف او د احکامات په هر زمانه کې وو، اگر چې تفصیلی جدا جدا وو لیکن احکامات وو. دانه چې غنی داسې یو زمانہ یو شریعت راغلو چې پای کې خلق فری هندو چې سکه نو کوي څه پابندي غنی نه، انسان نوم د پابندې دی. انسان ته موږ ته بنده وایو، دا د عبد معنا ده. عبد غلام ته وی، غلام وی دی ته چا د آقا په اشارو باندې او د په مرزه به چلیږي، دی بخپل مرزي نه کی. نو داسې یو زمانہ په انسانانو نه دراغلي دنیا کې چې هغه آزاد پریخي دي چې یو شریعت او یو پابندي نه و چې زه تاسو چې کوي نو ټیک تا والله بس تاسو نه خپکیږي نه، بلکې همیشه چې دا لوی لوی عذابونه راغلي دي هغه په دې وجراله چې هغه ازادي غوښتله، هغه د پیغمبر تابعداري نه غوښته، د شریعت تابعداري نه غوښته. بس زمونږ خو هر چې سکونو د الله تعالی عذاب پر چې نو پابندې محکم موجود وي او سم موجود دي، دا سنوي خبر نه ده. د روزي په بیان کې قران کریم وی کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، روزه په تاسو فرض شوی ده، نو دا نوې حکم مګنئ، تاسو نه مخکې خلکو باندې روزه فرض و. دارنګه دا حلال او حرام کوم بیبیانو سره به نکاح کوي کوم سره به نه کوي، دا احکامات مخکې موجودو، صرف تفصیلات مختلفو. لیبین لکم چې واضح بیانو کی تاسو ته، واضح کولو بیان الله تعالی تاسو ته کی امرات احکامات او شریعت ته. ويهديكم او هدایتو کی تاسو ته او خی تاسو ته سنن الذین من قبلکم. سنن جمع د سنت ته، طریقې تموی لارې تموی، دلته مراتنا احوال دي، د مخکانو قومونو احوال تاسو ته بیانی، دای واقعات هم ته بیانی چې تاسو داینا یره وکئ چې مخکانو قومونو خواهش پرستی وکړه، ازادي اختیار کړه، د الله د احکامات او د پیغمبر او د شریعت مذاق یو کو استهزاء وکړه، الله د عبرت نشان وګرځولو. او چې کوم خلکو دای تابعداري وکړه هغه نمونی وګرځیدي، نو تاسو هم نمونی وګرځئ، تابعداري وکړئ د دې او ازادي ما اختیاروئ. سنن الذین من قبلکم طریقې او حضرت تانوی رحمه الله د سنن معنی احوال کی چې د مخکانو قومونو حالات او احوال تاسو ته بیان کی. من قبلکم چې مخکې تاسو نو چې انبیاء کرام علیهم السلام دي، اولیاء کرام چې هغه د الله تعالی په د احکاماتو باندې صحیح عمل کړی دی. او یا من قبلکم عام واخلئ مخکانی قومونه، نو چې چا ازادي اختیار کړی و، خواهش پرستی اختیار کړی و، هغه د عبرت نشان وګرځیدلو. ويتوب علیکم، الله تعالی توجه کی پر رحمت سره په تاسو باندې. الله غواړي چې تاسو وبخي او تاسو الله ته نږدې شئ او لیل مراتب او فضایل حاصل کړئ، او دغه مراتب او فضایل به حاصلېږي په دې احکاماتو باندې په عمل کولو سره. یو انسان مو د شریعت باندې د عمل کولو نه بغیر الله ته نشي نږدې کېدی.
هر انسان به په شریعت باندې عمل کی. نبی په عمل کی نو عام خلکو په څنګه عمل نه کی. یو نبی چې الله تعالی سونه لوی مقام ورکړی وي نو نبی ته الله تعالی نه وی چې دا خیر تمک وزا استثناء په دنیا کې چاته نه ده حاصله. هر انسان چې دا غواړي چې الله ته نږدې شمه او د الله تعالی ولی دي شمه د الله تعالی قرب دي حاصل کما نو د احکامات باندې عمل کی. په شریعت باندې عمل کین نو الله ته نږدې کېږي او د شریعت نه بغیر انسان الله ته چرېم نشي نږدې کېدی. دی شیطان ته نږدېږي سونه چې انسان د شریعت نه لري کېږي نو نه دی شیطان ته نږدې کېږي او سونه چې انسان شریعت باندې عمل کی دونه دی الله ته نږدې کېږي. ويتوب علیکم الله تعالی توجه کی پر رحمت سره علیکم پتا سو باندې په بیت الله شریف کې به موجود خو چې په شریعت باندې عمل نه کوي نو د الله نه لري او په مشرق او په مغرب او په شمال او په جنوب کې به موجود خو چې د شریعت باندې عمل کوي الله ته نږدې. بس خبره خو آسانه ده. ابو جهل او ابو لهب کې نور څه کمی نو سارو ماهم بیت الله شریف کې اوسېدلو ناستې هلته کوله لیکن چونکې د شریعت نه لري وو نو الله لري کړو الله نه لري دی بیا دا د عبرت نشانات وګرځېدلو. او دا بلال رضی الله عنه دا سلمان رضی الله عنه دا له صحابه دا د کم کم ځای نه راغلي دي او په دې کې طلب او شریعت باندې عمل وکړو سونه لوی سردارانو ګرځېدلو. ويتوب علیکم الله تعالی توجه کی پر رحمت سره علیکم پتا سو باندې او توجه پر رحمت سره دکه دا چې په دې شریعت باندې عمل وکړو احکامات باندې بس الله تعالی مهرباني پتا سو باندې وکړه. والله علیم حکیم الله تعالی علم والده الله خپويږي چې په کومه زمانه کې کم احکامات نازلول پکار دي. مخکنو شریعتونو کې احکامات هغه زمانی سره مناسب وو پابندي هغه زمانی سره مناسب وي او د دې زمانه د دې امت او احکامات او پابندي دې زمانی سره مناسب دي. خو د مخکنو امتونو کې دا فرق دی چې دا غي احکامات او پابندي تر یو ټیمه پورې وي. آینده نبی به چراغ بدغه پابندي او احکامات بس منسوخ شوي او سکه برد و بدل شو او یا باندې شریعت راغی لیکن د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شریعت چې دا منسوخ کیږي بنا دا به هغه تر قیامت پورې به موجودی او موجود وي. اس یو زمانه کې به دا منسوخ کیږي نه. بس چې نبی علیہ السلام د دنیا نه تشریف وړو اوس که یو سړی په خوب کې نبی علیہ السلام وویني او نبی علیہ السلام ورته دا پلان کې حکم منسوخ دی نو دا خوب د شیطان دی د نبی علیہ السلام خوب نه دی. لکه نبی علیہ السلام په ژوندانه بس ارسمون ته مکمل پریخي دي دانا علما منسوخ کولی شي نه بزرگان منسوخ کولی شي نه پکې رد و بدل کولی شي کله تمامي دنیا د زماني علما راجم شي کنه یو حکم نشي منسوخ کولی صرف ته به تشریح کی لیکن منسوخ کول د علما نشي کولی نه د امامان کولی شي تر دې چې عیسی علیه السلام چې راشي هغه نبی دی او هغه د نبی علیہ السلام یو حکم نشي منسوخ کولی و دا حکم به حکمي هغه د نبی علیہ السلام تابعداري کی. والله علیم الله ډیر علم والده او حکیم لوی حکمت والده. دا الله نه لوی حکمت والا ذات څوک کی دي شي چې الله تعالی احکامات نازلولو د دې زماني خلک وي د احکامات سختي یا زماني سره مناسب ندي یا دادي واغ دي. د دې مطلب سره ساده چې ګنې نعوذ بالله ګنې الله تعالی ته پته نه و چې 1400 کال بعد به ګنې خلک ډېر ترقي به وکړي ګنې او خلک به ډېر ایجوکیټډ شي او خلک به ډېر زیات روشن خیال شي. دا مطلب یې شه که نه نو آیا د الله تعالی باره کې دا سوچ څوک کولی شي دا تصور څوک کولی شي؟ الله ته خو د مخکو زمانو پته را مونږ ته خو لا پته مې څه به کېږي وروستو او دا احکامات به په هغه زمانه کې هغه به په کار راځي او بلکل به دغه شاني چې څنګه دې زمانه کې دي. دا احکامات د شریعتو څنګه چې د نبی علیہ السلام په زمانه کې جاندار او شاندار وو دارنګې په دې زمانه کې جاندار او شاندار دي او آینده زمانه کې مو چې هر څومره دنیا ترقی وکړي هغه زمانه کې هم دا جاندار او شاندار وي. دا به زړیږي نه او دا به بیکاره کېږي نه او دا نه چې دا به ګنې زماني سرګنې موافقت به نه خوري. هره زمانه چې دا احکامات به ګویا کې دا نن نازل شوي دي دې زمانې سره د شریعت دا ټول احکامات داسې ښکلي لګي
ته به گویا کې دا بیګا د آیتونه نن سبا رالو او بالکل دې زمانې سره فټ دي او مناسب دي. دا نبی علیہ السلام چې نن 1400 سال مخکې کمې پیشنګویۍ کړي دي او کم خبرې کړي دي، ته به گویا کې نبی علیہ السلام مخامخ اوس ګوري او وایي چې داسې دي. د خلکو دا نفسیات بیان کړي، د خلکو دا خواهشات او مرضونه بیان کړي دي چې دی به دا کي او دی به دا کي او دی به دا کي، گویا کې مخامخ ګوري او وایي. والله یرید، الله تعالی اراده لري ان یتوب علیکم، دا چې توجه کی پر رحمت سره پتا سو باندې د الله تعالی ته چې د یتوب نسبت شي، تاب یتوب نو مراد رحمت وی، الله په خلکو رحمت کول واړي، مهرباني کول واړي. ويريد الذين، خدای الله تعالی مقابله کې د دنیا کې یو طاقت د شیطان دی، څه طاقت نه خو ځان خپل طاقت پیدا کړی چې ګرځه مقابله کوم الله سره. نو شیطان او شیطانانو که په انسانانو کې او که په جناتو کې ناغي سغواړي، هغه به د رحمان مقابله کې خلکو خواهش پرسته تر بلی. الله مهرباني کوي واړي نو خپل احکامات در پر صفا چې تاسو به حیث تاسو نه ختم شي، خو شیطان به تاسو به حیا تر ولي. والله يريد الذين، او اراده لري کسان يتبعون الشهوات چې دې تابعداري کوي د خواهشاتو، شهواتو خواهش پرستی د زړه آرزو او تمنا توي. ته د ما زړه غواړي یره لکه مې دا خبر رااله، دې ته خواهش او آرزو وي. هر یو خواهشم ناجایز نره، بعد خواهشات ټیکم دي. کم خواهشات او چې د شریعت په دایره کې دن نه دي او ته د هغې کولی شي نو بالکل کوئ، خو بعد خواهشات داسې چې هغه بالکل ناجایز دي هغه به نه کوي. نو ته به د حیوان په شان د زناور په شانتې نه. الله تعالی انسان له عقل ورکړی دی، اشرف المخلوقات پیدا کړی دی. خپل خواهش پورا کولی شي، خدای جایز لارې شریعت ښودلې دي. یو انسان خواهش پیدا کی پورا کی نو قرآن وی چې دغه مذکوره بیبیانو نه علاوه بل چا سره نکاح وکړه، نستا خواهشات به تسکین به تا ته میلو شي. اوس کته چې دا پابندې نه منم، بس نفس زنانه کارسو کی او دا شیطان د شیطانی شهوت دی. تا ته مقصد تا خواهش پورا کول دي، دای تا ته شریعت لارو خودنه. شریعت پتا دا پابندی نه لګي چې نه بالکل اجازت نشته دی، نه تا ته جایز لارم خودلې ده. جایز لارې ډیری دي، خو انسان چې ځان کې شیطانی صفت پیدا کی او دی وی چې نه زما د مرزي مطابق او ستا مرزي سم مرزي ده، نو یتبعون الشهوات چې دی تابعداري کوي د خواهشاتو. نو دا خلق سواړي ان تمیلو میلا عظیما، مال یمیلو من کګیدلو، مایل کېدلو. مال یمیلو دی ته وی چې لکه یو لرګی دی ونه نیغه ده، هغه یو طرف ته کږش وغورځېږي، دې ته مال یمیل وي. چې تاسو مایل شئ، د حق لاره نیغه ده او سیده ده، او د شیطان لارې ټولې کږې دي. شیطان په خپله کوږ دی نو لارې هم کږې دي، او الله تعالی تاسو له ښکلې نیغه لاره د اسلام درکړې ده. نو شیطان هم دا غواړي او خواهش پرست خلک هم دا غواړي چې تاسو له دغه نیغې لارې نه مایله شئ بل طرف ته وړئ. نو کم انسان چې په کږه لاره باندې روان شو دی به کم دی کې منزل مقصود ته ورسیږي، چې ځي نو په سیده لاره ځه چې آخر ته ورسي. ان تمیلو میلا عظیما، دا چې تاسو کاږه شئ او مایله شئ په کږېدل لوی سره. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ وی د دې یتبعون الشهوات نه مرادو دا زناکار خلق دی، هغې د خپل خواهشات او جذباتو په ناجایز طریقې سره او په غلط طریقې سره پوره کي، نو دا یتبعون الشهوات کې رالو. او علامه سودی رحمه الله وی چې دا الذین یتبعون الشهوات نه مراد یهود و نصارا دي. یهود و نصارا په خواهشاتو پسې روان دي، د شریعت او د اسلام نه وړېدلو، یعنی هغې نه مني دا خبرې. دریم کول دا چې د مراد صرف یهود دي. یهود مسلمانانو ته وی په تورات شریف کې دا حکم او چې پلار شریک خور دا حلاله ده، پلار شریک خور سره نکاح کولی شي. او دلیل په څه پیش کی
وای مړه دا رشته خو په رحم کې جوړیږي. وای دا نسبي رشتې چې حرامي شوي دي دا ولې؟ وی اصل کې رحم کې رشته جوړیږي. رحم چې کوم دی کې ماشوم جوړیږي او پیدا کېږي ته رحم وي. وی دې رشتې ته ځکه رحم وي چې دا په رحم کې جوړیږي. نه پلار شریک خور چې دا نو دا هو په رحم کې نه دی یو ځای شوی تا سره، نو حرمت د کم ځای نه راغی. نو ګوره شیطان هم دلایل پیش کی. دلایل خو شیطان سره مشته، خو دلایل څه دلایل دي؟ یعنی هوایی دلایل دي. نو یهود او مسلمانانو ته داوی په تورات کې دا حکم او دا پلار شریک خور چې دا حلال ده. او بلکې دا مجوس وی چې یو پلار شریک خويندې حلال دي. او دیم دا دیوی چې تاسو خورزي او ریری سره نکاح ولې نه کوئ؟ یو طرف ته د تر لور سره او د ماما لور سره نکاح کوئ او د ترور لور سره، نو په خپل بیا ریری سره خورزي سره بیا ولې نکاح نه کوئ؟ نو دلیل یې څه پیش کو؟ یو اصول خو د ټولو یو دي که نه؟ لکه ستا ریرا او ستا خورزه، نو ځکه چې دا ستا د پلارو یو نسب شو، نو بیا چې کوم د ترور او د ترو لورانې دي نه هم بر ستا نیکه سره یو ځای کېږي. بیا دلته کې ستا پلار سره دا یو ځای کېږي، هلته کې ستا نیکه سره یو ځای شوي، بیا ولې هغې سره کوئ دې سره ولې نه کوئ؟ یعنې دا په دې احکاماتو باندې هغې تنقید او اعتراضات کولو. نو قرآن وایي څوک چې دا خبرې کوي وایي دا ګورې خواهش پرستی او دی غواړي چې تاسو مایله شئ د اسلام نه ووړئ. قرآن کریم مونږ ته دا یو پیغام راکړي چې هر زمانه کې به داسې خلک موجود دي نام نهاد سکالرانو چې هغوی به د شریعت په خوا کې هم نه تېر شوي، د قرآن په ترجمه هم نه پوهېږي، او هغوی به داسې مسلې چیړي به تاسو ته، داسې خبرې به تاسو ته کوي چې دا په خوا زمانې سره تعلق ساتي. ادا دي او مقصود دا ادارې چې تاسو د شریعت د ازادي در کې پیدا شي او تاسو په دې احکاماتو باندې عمل پرېږدئ او د شیطان په احکاماتو باندې عمل شروع کړئ. او چې څنګه جاهلیت کې خلکو بیا د رشتو خیال نه ساتو چې تاسو ماشان شروع کړئ. دا هر زمانه کې داسې خلک موجود دي چې هغوی د احکامات چیرې چې دا نکاح چیرې ضرورت څه دی، پابندۍ ته څه ضرورت دی. ایرانیانو هم دغه کنسپټ پیش کړو. هغوی وی زنانه یو مشترکه ملکیت دی، وی دا د یو شخص ملکیت نه مشترکه ملکیت دی، او دا پابندۍ هغوی ختمې کړې وي چې دا مور ده او دا لور ده او دا خور، دې ته څه ضرورت دی؟ ټولې زنانه مشترکه پراپرټي ده چې څوک څه ټایم څنګه استعمالي وي هغه ته اجازت فری هینډ دی. د دې زمانې سکالران هم دغه خبره دې ته خبره جوړي. نکاح ته څه ضرورت دی؟ دې پابندو ته څه ضرورت دی؟ دې ته څه ضرورت دی؟ دا پابندۍ مقصود د دې دا چې شیطانی لارې کولو شي. یتبعون الشهوات، تابعداري کوي د خواهشاتو. ان تمیلوا میلا عظیما، دا چې تاسو مایله شئ په مایله کېدو لوی سره، یعنې تاسو کاږه شئ په کاږېدو لوی سره. یرید الله او امام مجاهد رحم الله چې لوی مفسر دی، ابن عباس رضی الله تعالی عنہ شاګرد دی، هغه د ان تمیلوا میلا عظیما معنا کی وی ان تزنوا کما یزنون، وی ردی مقصود دا ناجائز لارې کولا وهل دي او عام کول دي. وی څنګه چې دی په خپل په زنا کې مبتلا دي چې تاسو په دې کې مبتلا شئ. وی مقصود د دې دا دی. یرید الله تعالی اراده لري ان یخفف عنکم، دا چې سپک کی بوج لر دستاسو نه، الله تاسو نه بوج سپکو، نو ځکه دا خپل شریعت رو لګو، آسان شریعت، اسلام عمره آسان شریعت او عام فهم شریعت او د انساني ژوند سره بالکل 100% مطابقت لرونکي شریعت داسې بل نشته. او د اسلام نه نور شریعتونو ته وګورئ زندگی تیرول پکې ګران دي. ان یخفف عنکم، دا چې الله تعالی سپک کی بوج لر عنکم دستاسو نه. څونه آسان شریعت دی. تا ته ویل که مونځ په ولاړه کوه، چې په ولاړه شو کولې په ناستې کوه، چې په ناسته شو کولې په ملاستې کوه، دې نه به اسانه خبره نور صحیح. خدا نه چې نه کوم پکې نشته. روجه ونیسه چې نشي نیسلی نو بیماری خیر دی مه نیسه، په بل موسم کې به ونیسي. او چې بالکل طاقت دی نشته نو خیر دی فدیه به ورکړې. نور ته اساني څه غواړي چې ګنې بالکل بني.
زکات نو پار چینه فرض کړي په صاحب نصاب باندې او په کال کې یو پیرا که حج دې په زندګۍ کې یو پیرا ار یو حکم ته ګوره سونه اسانو او سونه گنجائشونه او سونه سہولتونه پکې موجود دي د دین آسان شریعت بل سکی دی شي ولیکن دا چې انسان کې دماغ خراب نه ته خامخا به دا ګران ښکاري نو وخلق الانسان ضعیفا او پیدا کړی شوی د انسانو ضعیفا کمزوري الله تعالی انسان کمزوري پیدا کړی دی مطلب دا دی یو چې درې قسم مخلوقات دي چې دا مکلف دي فرشتي دي جنات دي او انسانان دي په دنیا کې دا درې قسم خلق او دا مکلف دي یعنی الله تعالی دي احکامات بیان کړی دي فرشتي مکلف دي خو عذاب پینشتا او حساب کتاب وسره نشتا حکمونه ایتم شوی دي چې دا سیو کې او دا سم کوي او طاقت ول الله تعالی ډیر زیات ور کړی دی دویم نمبر کې جنات دي جنات هم الله تعالی ډیر طاقت ور کړی دی خو د فرشتو نه کم نه او د انسان نه سیوا دی نو جنات مکلف دي حلال او حرام او جائز او ناجائز اغي تم دي او حساب کتاب ای سره مشتا عذاب او راحت ای لمشتا خو د انسان په مقابله کې جنات طاقتور دي او فرشتي دای نه زیات طاقتور دي نو دا انسان چې کمزور دی دا په دې اعتبار سره چې په دې درو مکلفو مخلوقاتو کې انسان کمزور دی او جنات نه طاقتور او فرشتي دای نه سیوا دي نو الله تعالی د انسان خیال ساتو دا چې کوم اسلام دا کوم شریعت دی دې کې الله تعالی د جناتو لحاظ نه ساتل چې دای مطابق احکامات را لېږي به انسان ته ګرانو لکه د جناتو طاقت سیوا دی نو کداغي په لیول سره احکامات راغلي وي انسان ته په به چلیدل بیا ګرانو نو الله تعالی چې دا کوم شریعت محمدي را لېږل دی دا د انسان په لیول سره را لېږل دی چې انسان ته په چلیدل آسان دي نو جناتو ته په چلیدل د دینم زیات آسان دي او فرشتي هو چې مکلف نه دي کني کچره وي نای ته بیا نورم زیات آسانو نو دا جنات د انسان د بخه او د انسان د مخه خوري مطلب جنات چې مزي کی دا د انسان د مخه کی چې الله تعالی د انسان خیال ساتو نو احکامات آسان نو لګلو د ضعیف مطلب دا نه دی چې ګنې انسان په دې شریعت باندې چلیدي نشي خو الله تعالی وته چې اوس کې به کارنګ دا مطلب نه دی دا زو په دې اعتبار سره دی چې د جناتو د فرشتو مقابله کې کمزور دی خو شریعت الله تعالی د فرشتو په لیول باندې او یا د جناتو په لیول نه دی نازل کړي د انسان چې کم لیول او کم استطاعت په دې مطابق نازل کړي دی نو هغه ته په نور زیات آسان دي او دا د انسان د مخه او د انسان د برکت ایتم اسانی ملو شوی ده اگر چې مفسرین حضرات نور تفسیرنم کړی دي حضرت تانوی رحمه الله دغه تفسیر خوښ کړی دی او خپلم دی او مزیدارم دی اگر چې نور تفسیرونه دادي چې انسان د جسم په اعتبار سره کمزور دی حسن بصری رحمت الله علیه انسان ډیر کمزور دی یا هو هغه چې اسمان سره خبري کی زدایما او زدایما او زدایما چې د غاښ دړ پې راشي که نه دنیا په سر باندې اغستی مړ شوم او تباه شوم او بیا د هغه فریاد ته ګوره د سر درد نشي برداشت کولی د لاس درد نشي برداشت کولی د سترګې درد نشي برداشت کولی یا هغه غټې غټې ولي چې ته که صرف دی دی او چې معمولی تکلیف راشي که نه بیا فریاد ته ګوره نو جسم په اعتبار سره کمزور دی بل تفسیر دام دی که چېرې مخکې سره ولګو الله تعالی چې دا د سلورو بیبیانو اجازت ورکو چې سلورو سر نکاح وکړي که سلور نی نو کم از کم یو سر وکړي که د ازادي ښځې طاقت هم نشته نو وینځې سر خیر دی وکړي وي دا ولې ځکه انسان کې الله تعالی څه نه څه خواهش او جذبه ایښودی دی نو دې صبر نشي کولی که چېرې الله تعالی وي چې نه د نکاح بالکل اجازت اډو د سره وي نه او الله تعالی یو حلال او مناسبه طریقه بالکل نوی نازله کړي نو انسان به څه کول بیا جذبه او خواهش خو په ده کې و نو سار او ماښام به په ګناه کې مبتلا و نو الله تعالی وی انسان کمزور دی صبر نشي کولی نو ځکه الله تعالی جایز لارې انسان ته پیدا کړي
وخلق الانسان ضعیفا او پیدا کړی شوی د انسان ضعیفا کمزوري. اراده لري الله تعالی چې واضحه بیانو کې تاسو ته او هدایتو کې تاسو ته د احوالو دا کسانو چې مخکې تاسو نو، او الله تعالی توجه کې پر رحمت سره په تاسو باندې. الله تعالی علم ولري، حکمت ولري، او الله تعالی اراده لري دا چې توجه کې پر رحمت سره په تاسو باندې، او اراده لري هغه کسان چې د تابعداري کوي د خواهشاتو، دا چې تاسو کاغه شی په کېدو لوی سره. اراده لري الله تعالی دا چې آسان کې بوج درستا سونه او پیدا کړی شو د انسان کمزوري.